شیخ الهند رحمت الله علیه نو انګریز گیر کې دي نو جیل کې واچو. نو هغه زمانہ کې د مالټې جیل خطرناک جیل تورې اوبه به وته وي دا اوس هم چې دی بلیک واټر تورې اوبه دومره سلسله ده تورې اوبه او دا د مالټې جیل او صاحب هغه کې قید مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه دا هغه شاګرد دی. هغه وی دا لاړم ما چې زما شیخ انګریز گیر کدی بدن نه سکے خدمت پکار هغه کونډم خوږیږي داغه خو ګرم او بو ته ضرورت دی داغه چاپې ته ضرورت دی او جیل کې خو دشمن د انګریز دا بس کېږي. نو مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه لا چې د جیل داروغه لورغه و امام دی جیل ته وردن نه الله وی جیل نه خلک امان غوړي نیک بخت څه کې وی د ما شیخ چې صد ګناه او غلطی کړی لازم ما وردن نکا وی نوم دې سره وی حسین احمد او ته خود مون مطلوبه خدای خپل غوتو لرا واسطه وردن نک چې وردن نک شیخ الهند صاحب لزان ورو رسو ما حسین احمد تیم گرفتار کړي وی صاحب بزم تعالی را رسېده هغه دا تعلق کې دې گرفتار کو. نو شیخ الهند صاحب چې بدکلا او 10 کو نو په یخ وبو به نشو کولی چې په یخ وبو به 10 کو بیا به دا کونډه او دا ډو کې خوګیده او جیل کې خدا ګرم وبو تنظیم نشته صاحب څه تکلیف دی اس تکلیف نشته حسین احمد دا چې وبټول یخی دی ګرم وبو تنظیم نشته جیلیان هټول چې کم پراته دي دا خدای انګریز دشمنان د انګریز کم ځای ګرم وبو ورکه سار وختي مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه وتا تړ مې وبګر مې پیش کړی ها صاحب والا هغه 10 کو وی حسین احمد دا او تړ مې وبدې کم ځای نه را پیدا کړ وی حضرت تاسو مګه وغه سار وختي به تا تړ مې وب ملاويږي غرمه خو بیا وب نور ته ګرمي شي پروا نه لري خدا نا به نور تکې خو چې منګي با او بو نور او نو به ګرم شي نو بیا به چې مازیګر شنو مازیګر خو بیا موسم یخ شي او به یخېږي دا منګي به راواغې چې د پاسه په غټ غټ صادرونه ورواچو چې دا یخ رانه نشي نو بیا به چې د شپیو د کېده نو د منګي د پاسه به خېټه ورواچوله چې دا ما د خېټه تاو دی منګي ته رسیږي او د وبرانه یخې نشي ټول شپه په منګي خېټه پرتا وا. نو سار وختي به خپل شیخ توبه پیش کوي ها حضرت دا والا 10 په کوي لار لم والله که څوک داسي مور لم قسم دې که څوک داسي کې په منګي د پاسه خوب کول او خېټه چول آسان کار دی. مولانا حسین احمد او د انګریز خلاف وجي شیخ الهند صاحب بیا خوروته دي چې کله وفات شو او غسل ورکاو نو وجود ټول چاپې چاپې تور تور داغونه دي او غوټې دي ټول املا لکه دا د شیخ الهند صاحب دا وجود ولې داغ دی یاره وی دغه وخت کې مولانا حسین احمد مدنی صاحب کلکته کې هغه لري دا به مولانا حسین احمد مدنی صاحب نه تاسو کو هغه خاص شاګرد دی چې مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه راغی نو دی وته وی چې شیخ الهند لمون غسل ورکاو نو ملې ټوله داغي و چاپې وملا وی او دا زما دا شیخ ما سره راز دی داغه په جون ما دا فیصله کړې و نه بخکاره کوم او ما تاغه وی چاته بنوي اوس هغه وفات شو دا راز کاره کوم ایمون به جیل کې ناستو نو ما جګر بیرانه دی بوت سار بیرانه بوت غرمه بیرانه بوت شپې به بوت نو شیخ الهند صاحب چې به کله مونږ روان کنو حشاش بشاش کو خوشاله وو رنگ به خشته او مزیدار او چې کله براغه رنگ به تک زیړو او سترګې به سره او زیړې وي او وجود به داسې لرزیدل پیدم ټنګې دې بنشو ما ته یو دل تاسو که حضرت او سپینګری مولاجی حضرت چې تا کله دوی بوزي نو ته شاش بشاش تازه رنگ دې خشتي او چې واپس ته راولي ټول وجود دې رپیږي او سترګې دې زیړې رنگ دې زیړې حضرت دا څه چل دی څه دی وی حسین احمد چاته غږ مکوه خو ما لدن د بجلی شاټونه راکوي شاټونه راکوي او داسې کړي دي را سره حسین احمد چې دا اور سکارې سره کړي دي او دې په د پاسه اچولې اخو په جړا شوم وته
حضرت تا سوئی دتا یو کاغذ پرځای راته خودی چې په دې دستخط وکا او زه په هغې دستخط نه کوم. حضرت دې کې څه لیکلي؟ دې کې لیکلي چې زما انګریز سره دشمنی نشته، مجھے انگریز کے ساتھ کسی قسم کی دشمنی نہیں، انگریز سے نفرت نہیں، انگریز سے دوستی ہے، انگریز سر دشمنی نے دوستانہ دا نفرت نشتا، زو تا پدی دستخط نکو دا غچہ اللہ لکے. یوزل مجلس کے ناستو یو انگریز را گئے لوڑ دان او مخامخ شیخ الہند تا ادرے دی اورتوئی جزا انگریز ایم حضرت او تزمون خلاف دا آزادی را تحریک مشرے دو تاریخ دا پتر ہو گو رہے تپوسو کے تاریخ ہو گو رہے تحریک آزادی کی دا بر صغیر پاک و ہند دا انگریز نا آزاد شوی دی تپوس او کا دا دشمن نم تپوسو کا کہ دا سوک دیوبند پس کنزل کئی او دا سوک دا دیوبند نم پس پک آخلی دینا تپوسو کا وی دا ہندوستان و پاکستان کے آزاد دی تحریک سر خیل سوک دیبا موچی شیخ الہند انگریز شڑلے شیخ الہند دا زمان مشرانی مرگریو دا دین بیداری با عالم دا سڑی پزلے کے پیدا کئی دا کافر نفرت چے پڑا کے پیدا کی دا با ملا پیدا کئی بل سو کے نشی پیدا کئی. انگریز راقی ادرے ویتا زمان دشمن دا استاد دشمن استاد مخ دا گورم زماتا سر عقیدت تے تم اخواخی اگا انگریز شیخ الہند سے بتاور او چې تعالی التکم سزا ملاویږي نو موږ له نه شوټینګولې موږ نه شوټینګېدې مهرباني وکړئ یو راکوټه کاغذ مې وروړی په دستخط وکړو د دې عذاب نه دې خلاصوم تام خلاصوم ملګري دې خلاصوم. شیخ الهند صاحب ته په دې کاغذ کې څه لیکل یو ما کټه کې پکې لیکل وی ګوره که په دې ما دستخط کو دونه تکلیف به مې تېره لملا به مې ټوله زخمي وی نه کنه دا ما راوړی دی په دې ته دستخط وکړه دا به اخبار له نه ځي میډیا له به نه ځي ریډیو له به نه ځي ټلویزیون خو هغه زمانه کې به وي نه میډیا ده کتاب لیکي میډیا له به نه ځي هېڅوک به ترې نه خبرېږي که ته په دې وجه نه کوې چې خلک به وایي چې دستخط یې وکړه څوک به ترې نه خبرېږي صرف د خپل افسرانو ته ښې افسرانو سره خبره کړې تا پې خلاصو او دا ملګری دې په خلاصو دغه عذاب چې تا د کم درکوي مونږ نه شوټینګېدی تا پې صرف خلاصو او باقی بنا اخبار لري څوک به ترې نه خبرېږي. وی شیخ الهند صاحب چې دا کار نه کوم وی مونږ ورته وی چې حضرت دې وخت کې خو تاله دا دستخط جایز دی ولې جایز دی ځکه چې قرآن شریف کې الله فرمایي الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان د مخکې نه استثناء ده چې کم سړی مجبور شي هغه ته تکلیف ملاویږي او په زړه کې د هغې ایمان او په خولې د کفر کلمه مو نو خدای پاکي پې نه نیسي زړه کې ایمانی که په خولې د کفر کلمه مو خدای پاکي پې نه نیسي نو ستا په زړه کې خو شکر دی ایمان شته او دې تکلیف نه به بچ کېږي صاحب دستخط ورته وکړه. وی چې دا خبره مو کوم د شیخ الهند صاحب سترګې سرې شو سترګې وپړسېد او غصه شو او مونږ ته دونه سخت غصه شو مونږ ملګرو ته چې بیا د هغه غصې ته مونږ نه شوټینګېدی او څه وایي وی شیخ حسین احمد زما خو دا خیال و چې زما ایمان تاسو د ډېر مضبوط ښکاري دا خو پته ولګېده چې زما ایمان تاسو ته ډېر کمزورې ښکاري دومره کمزور ایمان والا ستاسو زما متعلق څه دونه خیال دی چې زه انګریز ته دستخط کوم او د مرګ نه به یارېږم او د زخمونو نه به یارېږم او د انګریز دوستي به کوم. الله اے حسین احمد ما د محمد مصطفی لمن نیولې ده صلی الله علیه وسلم تاسو په ما د حضور پاک لمن پرېږدی او د انګریز لمن را باندې نیسئ د پیغمبر علیه السلام دوستی را نه پرېږدی او د انګریز دوستی را باندې نیسئ. زه د حضرت بلال بچی یم حضرت بلال د احد آواز کو د زخمونو چور چور که خو ایمان یې پرې نه خو زه د حضرت یاسر بچی یم چې
چې کافرانو په کم تکلیف شي کې خو ایمان یې پرې نه خو د بی بی سمیه بچی یم چې کافرانو په میان دوه ځایه کړه خو ایمان یې پرې نه خو د شاه ولی الله بچی یم د حضرت خباب بچی یم هغې په عظیمت او په رخصت نه پوهېدل تاسو په ما باندې د انګریز لمن نیسئ او د پیغمبر لمن پرېږدئ قسم مې دی د الله په ذاتي قسم مې دی د الله په ذاتي که دا انګریز زما د وجود نه دا ټوله وینه قطرې قطرې وباسي خو کوم مینه د محمد مصطفی او د ایمان چې د ما زړه کې پرته دا به زړه کې پرته یې به رانه بار راونه باسي وینه دې وباسي خو هغه ایمان به راونه باسي هغه زړه کې پروت دی مونږ خاموش شو سموده پس د پانسه حکم جوش بیا خدای بچ که د پانسه ډر شي ډېرې پانسې شي وایي چې د پانسه پروانه راغله نو شیخ الهند صاحب په ژړا شو جړ یو شان لګاتار جړ وایي مونږ ملګري وایي چې شیخ الهند صاحب اوسه پورې ډېر لوی ټیک و تکړه و او حشاش بشاش نه یعنې د زخمونو ته یې ځان ونیو اوس پانسه اړه راغې نو دی دا جاړي ولې لکه چې څه د ده خدای مکه څه نقصان ورته ورسېد که څه چلو شو خوله کې څه فرق دی راغلی وی خیر مونږ دې تپوس وکړه حضرت تاسو خو بوسه پورې وایي چې د بلال بچی د حضرت خباب بچی د بی بی سمیه او د حضرت یاسر بچی او د شاه ولی الله صاحب بچی اوس چې د مرګ پروانه راغله د پانسه نو جاړي وی حسین احمد او جاړم مرګ نه یریږي حسین احمد مرګ نه یریږي ولې څه چلو شو مرګ له یو وخت مقرر ایمان دې ته وایي وینا حسین احمد په دې نه چې مړ بشمه جاړم په دې چې د انګریز د لاسه به زه پانسي شم سا به مې وځي او زما دا روح به الله ته پیش شي هسې نه چې الله زما په دې شهادت کراس نشان راکاږي چې دا ما ته نه دی قبول دې کې ریا ده دې کې دا چل دی دې کې دا چل دی دې کې دا چل دی مړ به هم د انګریز د لاسه شم او هسې نه د خدای په دربار کې زما شهادت رد شي چې دا رد نه مې دی په کار مې راوله راله په دغه ټکي جاړه دومره په زړه کې د خدای یاره